در تا پیمان وے او بیا در تا پیمان وے چه دا خلق دا چا مڑی او جنازے تراشی اغا مڑے کا جہنم تا نظیم خدای اولی لکه چه دا ٹاپ دا لگان پکی ولاری دا چا خزا چه بربند گرزی او دا ٹاپ دا لئی چه تکالا ما خطابت کرے دے او پڑن بے ورز بمیلانو کو چه دل سڑے بو ما پسی پر منزنو دری ما پس ټول عمر مونږونه طالبانو او مليانو کړي دي کو ناټاور ما پس نه دي ملار چي ایو خان ته چاویل دي جماعت کې ولی مونږ نه کړ دي کله ټیم لګي دي یار ټیم لګي نو ټیم ودی کې کونی ور کونی تاسو ته په جمعه کې ټیم زیات لګي نو ته چرته دي د خر بچیا